बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स उम्मीद लرو چې ان شاء الله ټول وشوسته نن ان شاء الله موږ ته شریکای کلاس سیکنډ جنرال نالج ټیک شلا جنرال منکای عام او نالج منکای علم جاننا ټیک شلا د کیم کلاس 2 टेक्स्ट बुक چې کیم نامش سره کې پی کې بک بورډ پېښور دا بیسډ آن کوریکولم 2020 نصاب के मुताबिक सही शल या निसाब 2020 के मुताबिक शा मिजवे नन दे सेकंड क्लास जनरल नॉलेज वे शरीकवी पाठे چې सिमरा 1 by 1 टॉपिक्स थी और मिज 1 by 1 में स्टडी कई वे सही शल او هغه نه بعد دا جنرال نالج چې کیم دا د بنیادی تعلق د ساينس سره د مشتلم سره د سزنه پوینټ شه د اسلامیت سره تعلق یې شته ده صحیح شله نورسیه پیج نمبر 1 ته لرنینګ آوټکمز ده ٹھیک شله پیج نمبر 1 باندې ویای مش سره بوب اول چې کیم دا یعنی یونټ 1 په यूनिट 1 में सर टाइटल दा आवर कंट्री पाकिस्तान हमारे मुल्क पाकिस्तान टिक्सला स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम्स तलबा के सीखने के नताइज मतलब दा چې دای چې کله د چپټر ختم کو نو دای کیم شاینه په شزدا کې سس نتایج سس وجوهات و روزي صحیح شلا after completing this chapter چې کله دای کمپلیټ کی د چپټر ایغه نه بعد د स्टूडेंट्स will be able to طلبا اس قابل हो जाएंगे دغه شیوه قابل جوړ شي سره دای کوي چې ریکګنایز پہچانوي کوي د میپ اف پاکستان د پاکستان چې کومه نقشه ده صحیح شله دغه ودای پہچان کوي شي یوامي میپ یوامي ګلوب د مزکه ولا چې کومه اغه ګول دغه قسم د سیوا یغی کنا سوتوي نقشای هغه تسویل شي هغه ګلوب ویل شي او کچېره په یو کاغذ او په مثال یو کاغذ اوخلو په پین پنده دغه سلیاره جوړه کې مثال کیرینا هسپتالینا روډینا جوړ کې نو دغه چې قیمت نقشه جوړ کړه دیس از کالډ میپ دغه ته نقشه ویل شي نو په نقشه او په ګلوب شي چوتو ستا پته لاګي چې د کیمه میش په لوسه پند جوړ کړی شو یې نقشه وی چې پاشه روډینا او دا وکړه مکره او د یو خاص زوی نقشه وی د یو خاص زوی مطلب د میش په ظاهر کړه وی به هغه نقشه ته میش سویر شي میپ ویل شي ټیک شله ښه نو دا پوینټ ته وشو بل لمش سره دوام پوینټ وی چې نیمو نومینه وې تاسو زده کیه او وی نشا د پروینسز and areas کیمه دی ابل یو تریدا ابلیکتا کیم د ایریا دی مثلا ایجکه یعنی آزاد کشمیر جی بی او گلگت بلتستان and ICT اسلام آباد کیپټل टेरिटरी ٹھیک شلا اف پاکستان د پاکستان چې سیمرا صوبې دي هغه نومیناتو څخه زده کیه سیمرا ایریا دی لکه آزاد کشمیر دا گلگت بلتستان دا کیپټل اف اسلام آباد دا صحیح شلا نو د پاکستان چې سیمرا ایریا دی سیمرا علاقې دی په دغه ټوله وته څه نومینا زده کیه ټیک شلا چیرې په دغه چپټر شه بل نامش سره depict the culture diversity of all provinces and areas of Pakistan په پاکستان چې سیمرا ایریا دی سیمرا مطلب د صوبې دی په هغه څه قسم ثقافت ته هغه ثقافت رسم رواج طور طریقہ دا به تاسو ټول ظاهر کی دا تاسو ټول او پېژنئ زداوي کی وزهوي کی ټیکشلا اچره اپ د چپټر شه شابل سوی بل وچری کګنایز پہچان وو کی تاسو د سیګنیفیکینس اهمیت شا د چا اف نیشنل فلیگ قومی جنډه د قومی جنډه وته سه پہچانو کیه شناخت وو کیه زده کړه وو کیه
چیرې د قومي چې کومه جنډا د فلیګ څه ویلی شي جنډې ته ویلی شي نو د قومي جنډې تو سے پہچانو کیے چې قومي جنډا څه ته ویلی شي دغه نه څه مطلب ده آیا د یو ملک قومي جنډې نه څه مراد ده ویلې دی دغه خپله جنډا لهراو کوي دغه څه وجوهات دی نو دا به تاسې په دغه بوب شی دغه چپټر شی مخشه زده وی کیې دغه اهمیت وی زده کیې لکه پاکستان چې کومه جنډا دو همیش سره په دوه کلر شه دو لکه فرض کړئ دیم رشه دا وګوره دلې پلا گرین کلر دو صحیح او دلې پر ترې دو وایټ کلر دو یعنی سفید ٹھیک شلا دوه کلر شه کچېره تاسو نه سګدا پته وکي چې یاره د پاکستان جنډا په سه کلر باندې شامل ده نو تاسو وته شي چې په دوه کلر باندې مشتمل ده ټیک شلا ش بل په د جنډا شه دغه گرین کلر چې کیم ده دا مش سره د ظاهروي دا شو کوي چې په پاکستان شه دمر کسونو مسلمان دي مسلم دي ٹھیک شلا او دغه وایټ کلر چې کیم دی دا ادر چې سیمرا ریلیجنز دی مطلب دا نیرا سیمرا مذهبی نه دی دا تو سره هغه شو کوي صحیح شلا نو دا د دغه جنډې څه اهمیت څه وجوهات صحیح شلا دا غوي نو دا ان شاء الله مخشر سی و مخشر میجوت سے 1 by 1 دا یو شای سټډي کوي ٹھیک شلا بل مش سره ساينس بنیادی سشته ویل شي SCIENCE نو ساينس بنیادی سشته ویل شي ساينس لفظ چې کیم دا د مش سره غله ده د تشنه د سینشیا نه او سینشیا لفظ چې کیم دا د لیټین لفظ دا یو لیټین ورډ دا صحیح یو لاتینی لفظ دا چې دا د اغنه د ساينس ارواتله ده و اغ لاتینی لفظ سینشیا یا سینټیا مطلب دا سیکورتای چې سینشیا سیکورتای چې سینټیا دیک سمانه دو اغ معنا دو سینشیا معنا کوي سینشیا means to know or knowledge ټیک شلا نو د اغ سینشیا لفظ چې کیم دا د اغ مش سره معنا تر ایدو کې NOWLADGA ٹھیک شلا نو ایکسنشیا لفظ مش سره معنا دو to know or knowledge ٹھیک شلا نو د سینشیا لفظ سره معنا دو to know or knowledge شا نو معنا کوي جاننا او knowledge معنا کوي جاننا صحیح شلا نو سینشیا د کوم لفظ نه سینس د کوم لفظ نه مطلب ده د سینشیا لفظ نه ار وتره د اکسنشیا لفظ څه ویل شي نالج ته ویل شي شا نو د سینس مقصد څه ډیفینیشن مې سره کوي ډیفینیشن خو چون کې لیول ډېر انتهایی وړي کړه خو سیمپل سره په پای کو چې هغه علم چې میږي د ابزرویشن یعنی د مشاهدات د لیدلې په ذریعه سره and experiments او د تجربات مطلب دا په یو شی مش تجربه وکي واضح کو چې یو خبره مو څنګه یو شایدو سیدو او فرض کړي هغه خبره په پېښور شاغه شایدو او هغه خبره په امریکا شاغه شایدو او هغه خبره په پاکستان شاغه شایدو په ټوله دنیا شاغه شایدو نو دغه تسویل شي دغه تویل شي ایکسپریمنټس لی ایکسپریمنټیشنز صحیح نو هغه علم چې دای ته حاصلېږي په لیدلې په ذریعه سره یو خبره ده دوامه خبره ده چې په د تجربه وکړي او په تجربه په ذریعه سره ته حاصلېږي به دغه دواړه شیانه چې کوم علم مش سره سي اختمش ویل شي ساينس ویل شي ټیک شله نو د ساينس ډیفینیشن یاونه او سره مش ساينس دا یا وایي چې ساينس لفظ د تشنه ارواتلا ده ٹھیک شلا مخشم انشاءاللہ میجو تو سے پیج نمبر 2 پندے اور کنٹری چې کوم ټاپک ته او سټڈی کوي اجازه دوړي تو سے نه د بل ویډیو راسا د خدای په امان